چا په اول رکعت کې سورۃ الناس ویلو یا چې د په ټولو رکعتونو کې سورۃ اخلاص ویلو دغه مزګزار دغه مونږ صحیح کیږي بغیر د کراهت او کنا بده کې کراهت راځي ګران کتونکو دا ډیر زیات مهم او ډیر زیات ضروری سوال دی او ضروری ځکه دی چې اکثریت داسې خلک دي چې هغه ته سورۃ اخلاص نه سیوا نور سورتونه نه ودروي نو دوی چې ټول منځونه په دغه سورۃ اخلاص باندې کوي نو دغه مسله د دې د وجه نه ډیر زیات مهم او ضروری دی چې تاسو دغه مسله واورئ ځان په پوي کې او نور مسلمانانو سره شیر کې چې ما سره په دغه ثواب کې پوره برخه نصیب شي ګران کتونکو کچرتا چاته شرعي عذر راشي شرعي عذر دا دی چې یا تعالی نور سورتونه نه درومي صرف سورۃ اخلاص در درومي نو په دغه صورت کې ستا په دغه سورۃ اخلاص باندې ټول منځ کول یا ټول رکعاتونه کول دا بغیر د کراهت جایز دي خو لیکن شریعت وايي چې ته کوشش کوي چې تا نور سورتونه یاد کړي خامخا لازما به ته کوشش کوي او دویم شرعي عذر دا دی چې تا په اول رکعت کې سورۃ الناس شروع کړو د سورۃ الناس نه وروسته بل سورت نشته نو دې د وجه نه ته په دویم رکعت کې سورۃ الناس ویل شي په دریم کې سورۃ الناس ویل شي په څلورم کې سورۃ الناس ویل شي یا دریم عذر ته دا په خدای شي چې تا یو سورت ویلو او په دغه دوران کې تا نور سورتونه ټول هیر شول بس صرف دغه یو سورت در درومي نو ته په دغه یو سورت باندې ټول رکعاتونه بغیر د کراهت کول شي یعنی کچرته تا ته په موږ کې دغه درې شرعي عذرونه راشي نو بغیر د کراهت ستا دغه موږ صحیح کیږي کاغه په یو سورت باندې وشي او کچرته شرعي عذر نه وي مطلب دا چې دا نور سورتونه در درومي او تا سورۃ الفیل شروع کړو نو تعالی نور سورتونه در درومي خو تا نور سورتونه شروع نه کړل او دغه سورت به کېولو نو دلته چې د کراهت تنزیه را درومي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین